بسم الله الرحمن الرحیم. سلام ډیر قدرمنو لیدونکو. افغان حکومت وایي د طالبانو د تحریک وروستي بریدونه له هغې هوکړې سرغړونه ده چې په دوحه کې د امریکا او د طالبانو ترمنځ لاسلیک شوې ده. په تیرو درې اونیو کې د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې د طالبانو د تحریک او د امنیتي ځواکونو ترمنځ نښتې روانې دي او د تلفاتو کچه هم ډیره شوې ده. امریکا او ناتو په وار وار له طالبانو نه غوښتنه کړې تر څو خپل بریدونه کم کړي، خو ظاهري خبره دا ده چې د طالبانو تحریک د هغو بندیانو د خوشي کېدو پر سر خپګان لري چې باید له افغانستان له بندیخانو خوشي شوي وای. دې خواته د امنیت شورا وایي د طالبانو د تحریک په لیست کې د داسې بندیانو نمونه هم شته چې هغوی په لویو لویو جرمونو باندې لاس پورې کړی او ولسمشر د دغو بندیانو د خوشي کولو صلاحیت نه لري. اصلي پوښتنه دا ده چې که د طالبانو د تحریک او د امنیتي ځواکونو ترمنځ جګړه دوام پیدا کړي، د افغانستان امنیتي وضعیت، سیاسي وضعیت او په تېره بیا د سولې مسله به له کوم برخلیک سره مخامخ شي. پر دغې مسلې د بحث لپاره ما سره د اسکایپ له لارې په جرمني کې افغان سیاستوال ډاکټر صاحب حکمت الله حکمت په لین کې دی. دغه راز په استودیو کې را سره د حقوقي او امنیتي چارو کارپوه عزیز ستانکزی تشریف لري. دواړو قدرمنو میلمنو ته هرکلی وایم. ډاکټر صاحب، که زما غږ اوری، پوښتنه ستاسو نه پیلوم. د طالبانو وروستي بریدونه کوم خاص سیاسي او امنیتي پیغام لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه درناوی تاسو ته، تاسو لیدو ته، تاسو کارامو ته. که تاسو عنعنوي د څلوېښت کلنې جګړې تحلیل ته ولاړ شئ، څو دلایل دي چې جګړې بیا شدت موندلی دي. د هوا ګرمېدل چې دا معمولا دغسې سوې ده، د سولې په پروسه کې هغه ناګېړي او ستونزې چې رامنځته سولې، دومه د امریکایانو دوه مخي سیاست او د پاکستان د لوري څخه د ډېرو امتیازاتو د غوښتلو په خاطر باندې نن ستا د هېواد په کونج کونج کې جګړه روانه ده او ستا څخه قرباني اخلي. د نن څخه درې هفتې مخکې یو شمېر د طالبانو ډېر قوي مشران د افغانستان مختلفو سیمو ته ولېږل شول چې هلته نظامي وضعیت ارزیابي کړي او د جګړې لپاره لا هم امادګي ونیسي. په دې کې ډېری د کوټې مشران دي چې د قطر د دفتر ملا فاضل اخوند دی، مولوي صاحب مچي غلام دی، ملا ذاکر اخوند دی او نور دي. بنا ام د اوس لپاره تکنړۍ چې پر دې باندې موافقه ده چې افغانانو په څلوېښت کاله کې هېڅ بل مسلک خپل نه کړلی دې د جګړې څخه، نن هم د همدغې مسلک د استفادې څخه تاسو وګورئ چې ولایات متحدید دي، عملیات په شدت سره جریان لري، امنیتي او دفاعي قوتونه قرباني ورکوي، ملکي وګړي قرباني ورکوي او د جګړې بد لوري چې طالب دی د هغه څخه هم تنکي ځوانان قربانېږي. بنان دغه څلور دلایل زما په فکر باندې چې هغه اصلي نکتې دي چې د جګړې د شدت لپاره یې اوس د صلح پروسه تر خپل بدمرغه سیوري لاندې راوستې ده، په هغه هکله باندې څه نشته. پنځم دلیل که زما څخه وغواړئ، هغه نړیوال بحران دی چې د کرونا ناورین دی چې ټوله نړۍ یې نیولې ده، خصوصا پر امریکایانو باندې فشار زیات کړی دی، د هغوی اقتصادي وضعیت یې تر تحلیل لاندې راوستی دی. بنا ام نړۍ د اوس لپاره د افغان غلیز لپاره ډېر وخت نه لري، بې له اعلانې څخه، بې له دې څخه چې توصیه ورکوي د بهرنیو چارو وزارت ویان یې یو خبره وکوي، نور څه نه لري. کورنۍ لوري دوه بدمرغه لوري چې یو یې ناکامه بدمرغه فاسد حکومت دی او بل یې هم بدمرغه د طالب لوری دی، هغه هم د اوس لپاره په خپلو سیاسي اجنډاو کې فقط د جګړې اجنډا لري، د صلح لپاره خاص څه نه لري. او که یې درلودله، متاسفانه چې د هغو څخه یې موږ هغه مثبت ټکي یا هغه مثبت عکسونه نه دي لیدلي تر اوسه پورې چې جګړه یې راکمه کړې وي. د بېلګې په توګه باندې طالب ونشو کولی چې د کم اونۍ تمدید کې وغځوي، حکومت ونشو کولی چې خپل ځان خپل دفاع کې هر ځل چې فشار باندې راځي بیا نو امریکایانو ته ورته وکښلي، امریکایانو څخه کومک غواړي، امریکایان وکښلي بمباروي. دغه ستا د هېواد اوسنی انځور دی متاسفه. مهرباني ډاکټر صاحب، تاسو په دې دلایلو کې د پاکستان امتیاز غوښتنې ته هم اشاره وکړه چې پاکستان ډېر امتیازات غواړي، کېدای شي لیک په دې مسالې باندې تم شو. هغه کوم نوي امتیازات دي چې پاکستان غواړي ترلاسه کړي؟ پاکستان د امریکایانو سره کوم وخت چې د قطر د سولې پروسه شروع شوله،
ډیر پروتوکولونه امضا کړل، پر دې غوښتنې ډېرې زیاتې ولې ولې د اوس لپاره زما د معلوماتو په اساس باندې د پاکستان د لورو څخه با جدي پیستا باندې غوښتنې ورته مطرح شوي دي. یو دا چې په تدریج سره به پاکستان د نړیوال خړ او تور لیست څخه د امریکایانو په مرسته باندې ووځي، ترڅو چې د پاکستان دغه ویجاړ اقتصاد چې اوس په رښتیا سره واقعا د جدي ستونزو سره مخامخ دی، د دې سره مقابله وکولی شي. او تر ډېرو زیاتو پوهېږي چې نظامي اقتصاد د نظامیانو اقتصاد ته فشار لاندې دی په پاکستان کې. یو دوهم دا چې امریکایان به په هغه رقابت کې چې پاکستان یې د هندوستان سره لري، په هغه کې به د پاکستان سره نظامي مرستې کوي، چې د F-16 د پرزو څخه رانیولې بیا د راکټي سیستم د نوي نسل د تجدیدولو سره تړلی دي. نن پاکستان کېدای شي نور امتیازات هم وغواړي. په دې وروستیو کې د پاکستان د څارګر ادارې هڅې پر دې باندې ولې چې کالب دوه مرور مشران چې په ایران کې وله مولوي صاحب صدر او ملا ګل اغا، دا هم را دعوه کې پاکستان ته په اسلام آباد کې دوی ته د کورونو وړاندیز کړی ولو، خو د هغوی د نورو څخه نه دی منل شوی، ځکه هغوی د پاکستان د ایسای په نیت باندې پوهېږي چې کېدای شي چې د هغوی د ژوند په قیمت باندې تمام شي. د نن پاکستان اوس ټوله هڅه پر دې باندې ده چې نړیواله ټولنه خصوصا امریکایان په دې باور کې چې افغان جګړه بېله د پاکستان د مرستې څخه تاسو نه شئ ختمولی، او که غواړئ چې دا جګړه ختمه کړي او یا د نومبر لپاره د ترامپ لپاره یوه بریا ترلاسه کړي، نو تاسو به هرومرو د پاکستان شرطونه منئ. د اوس لپاره دغه شرطونه جدي کېدای شي، د پردې تر شا داسې ډېر څه وي چې موږ نه یو په خبر، ځکه نو تاسو وګورئ عاطف صاحب، د ټولو نړیوالو نورمونو خلاف زموږ فاسد حکومت د امریکا پر کړنو باندې په دغه شپږ کلن تاریخ کې د ډاکټر صاحب اشرف غني یوه نیوکه نه ده کړې. کوم وخت خلیلزاد و او میلر دی پاکستان کې پټ ملاقات کوي، موږ د محتوا څخه نه یو خبر، اول په دې باندې خبر یو چې زموږ د سرنوشت و زموږ د راتلونکي و زموږ د جګړې په هکله خبرې کوي، موږ اعتراض نه کوو. دا معنا لري چې پاکستانیان اوس هم بر لاس لري، هم په نړیواله کچه باندې، هم د سیمې په کچه باندې، هم په داخل د افغانستان کې. پاکستان نن د ځان سره امریکا لري، هغه امریکا چې د پاکستان په مقابل کې د جنوبي اسیا د ستراتیژي په محتوا کې په واقعیت کې تر نیوکو لاندې وو، تر تجریب لاندې وو، او موږ کابل دلته چکچکې ورته کولې چې پاکستان مو تجریب ته بوتلی او پاکستان مو لرې کړلې او موږ بریا ترلاسه کړله. نن هماغه پاکستان ستا سرنوشت ټاکي، هماغه د پاکستان نظامیان دي چې ستا په اړوند باندې د نړیوالو سره ناستې ولاړې کوي، همدغه د پاکستان فوجیان دي چې ستا د پاکاو او د پښتونخوا په خاوره کې دا اوس د لسو څخه تر دولسو نوي مرکزونه ایجاد کړي دي، او په هغه کې تمرین ورکوي بهرنیو ترهګرو ته، د سیمې ترهګرو ته، او هم افغانانو ته چې بیا راشي ستا په هېواد کې هغه خرابي چې دا څلوېښت کاله یې کوله هغه ته دوام ورکوي. مهرباني حکمت صاحب، تاسو ته بېرته راګرځم. ستانکزی صاحب، ګمان نه کوئ که داسې وي، مسله ډېره پیچلې ده. د طالبانو د تحریک د دې غوښتنو تر شا د سیمې د هېوادونو غوښتنې دي، او امریکا هم ځینې مجبوریتونه لري او ځینې معاملې لري د سیمې له هېوادونو سره چې هغه نه شته کېدی نه شي. بسم الله الرحمن الرحیم. اوله خو موږ ټول افغانان باید دغه دولت پسې تبر واخلو، او دا دولت ته وایي چې دا فاسد ده او دا ناکاره ده او دا داسې وکته پورته. بالاخره موږ البته د دغه طالب په کیبل پسې خپه یو چې هغه دولت دلته راشي او موږ په دې سر سر په کیبلونو وایي هغه ته خوشحاله یو. موږ باید داسې زمینه مساعده نه کړو چې دغه په ترڅ کې نیوي کې یا شدت له هم استعمال کو دي دولت په مقابل کې، ځکه او قانون په اساس یا حرف په اساس یا اساس ده دغه دولت د اوس مجبور یو سي دغه د سوری د چتر لاندې موږ خپل هغه کارونه مخې ته بوزه، او ادي اقل دومره که حمایه کوي هم دومره خو بد نظر باندې دي دولت په سپک سرګونه ګورو. راغلو په دې کې چې امریکایان بلې د سیمې په وادونو کې امریکایان هم خپل هغه موقف لري چې باید څنګه هغه وساتي. مثلا دوستان سره یو معامله لري، پاکستان سره بیا بیل سیاست چلوي، یعنی هندوستان او پاکستان سره دواړه سره دا کومکونه کوي او د دواړو غوښتنې پوره کوي، ځکه دلته پاکستان هم ورته مهم ده او هندوستان هم ورته مهم ده. راغلو د افغانستان په موضوع بیا بخښنه غواړم، خبره بیا داسې ده چې
هغه معاملې چې موږ د طالبانو د تحریک سره لرو بیا تړل کېږي د امریکې له اړیکو سره چې هندوستان او پاکستان سره لري. دا ډېره پیچلې مسله شوه، زموږ له وسه دا خبره بیخي پورته ده. نو اوس د افغانستان دولت ته دا په کار ده چې داسې یو پالیسي اختیار کړي چې هغه کې د افغانستان د خلکو ګټې په نظر کې ونیسي. امریکایان اوس د موږ په ګټو پسې نه ګرځي، هغوی خپلې ګټې په نظر کې نیسي. نن طالبان د امریکایانو دپاره بهترین یو پوځ ده. امریکایان اوس دومره سي دولت په دغه دولت باندې په دې اتلس کال کې په دې ساختار باندې په دې باندې دیموکراسي باندې په دې باندې دومره مصارف کړي دي، اما بیا هم امریکایان دا نه غواړي چې دغه دولت ریښې بیخي له منځه وباسي. ولې طالبان دي او سپر په ایس ساتي؟ نن د طالبانو په وجه امریکایان منافع خوندي دي. هغوی سره دغه موافقه او معاهده کړې ده چې باید د امریکې منافع دا د غرب منافع په دنیا چېرته چې طالبان وسره ځيږي هغه ورته وساتي. دا په موږ پورې اړه لري. ګورئ نن ورځ په بلې ورځې سي اوري، موږ یو مهم فرصت د لاسه ورکوو. البته نه افغانان داسې زیان ویني، دلته نه داخلي مزدوران زیان ویني، نه د پاکستان مریان ځان زیان ویني او نه خارجي طاقتونه زیان ویني. دا موږ افغانان یو چې نن دلته کې په دې جنګ کې زیان را ورځ تاسې وګورئ، لس کسه عسکره، پنځلس کسه. درسته ده چې دا تا هون د کرونا په افغانستان کې نن خلک ژوند یې په خطر کې اچولی، مګر که موږ دې خواته پام وکړو د کرونا څلوېښت کسه لا تر اوسه وژلي دي، اما هره ورځ د موږ لس دولس کسه عسکر شهیدانېږي. د دې لامل څه ده؟ دا ده چې موږ په دې پنځو کلونو کې ونه کړی سوای سې اعتماد جلب کړو د خارجي ممالکو، د هغه مملکتونو چې موږ سره کومکونه کوي. دغه نن که امریکا باندې دغه شرایط زیات سي، حتی په دنیا باندې دغه تاهون زیات اقتصادي فشار راولي، شاید سیاستونه تغییر وکړي د افغانستان په مخه. هغه ستانګزای سي تاسو ویلي چې دومره باید انتقاد مونږ کو چې کله دوستانو سره دوستیم نشو پاللی، دښمنۍ هم نه ورسره کوو، نه زمونږ هغه د دښمنۍ حدود معلوم دي او نه د دوستۍ، د هغه چا سره اړیکې نشو ساتلی چې موږ سره مرسته کوي. نو بیا انتقاد هم چې نه وي، نو خو تاسې پخپله وایئ چې موږ دلته دوستي هم نشو تنظیمولی، دښمني هم نشو کولی. علت د دې دا ده چې یو تعداد مفسدې کړي چې په داخل د نظام کې دي، هغوی نه غواړي چې دغه دولت په پښو ودرېږي، ځکه هغوی له پخوا نه توق د غلامي په غاړه کې اچولی ده او د همدې ورځې دپاره دوی تربیه شوي دي. تاسې ولیدل چې شورویانو په هغه وخت کې هم دلته مزدوران درلودل او پس له هغې نور مزدوران استخدام کړل چې هغه مزدوران لا تر اوسه روسیې ته مزدوري کوي. راغلو په پاکستان په مورد کې، دوی هم نه غواړي چې په افغانستان کې داسې یو دولت وي چې د پاکستان منافع په هغې کې کمې او د هندوستان او د نورو ممالکو منافع زیاتې وي. دوی خپل هغه بیشترینه منافع دپاره دوی فکر کوي چې څومره منافع د موږ ته باید لاسته راسي او د هغوی منافع طالبان تنظیموي. دلته باید د افغانستان ټول خلک، هغه هوښیار خلک، ځوانان، نور ټول څه دلته په دې افغانستان کې ژوند کوي، باید دولت پشتیبانی وکړي، د نظامیانو پشتیبانی وکړي او دولت هم دا په کار ده چې زر تر زره داخلي کړۍ تصفیه کړي له دولت له نظام نه. ستانشي زه بخښنه غواړم، خبرې مو دې شوې که خبره دا وي چې امریکا غواړي پاکستان هم دلته د یو ملګري په توګه وساتي، هندوستان هم وساتي او افغانستان خو عدد د ناتو د امریکې، نو د دې خبرې معنا دا ده چې په دې سیمه کې جګړه دوام لري. ته چې د پاکستان رضایت غواړي په افغانستان کې به جګړه دوام کوي، دا معلومه خبره ده. ته چې د هندوستان رضایت غواړي پر پاکستان به فشار اچوي، ته چې پاکستان راضي ساتي پر هندوستان به ځینې محدودیتونه وضع کوي. نو د دې خبرې معنا دا ده چې موږ د دوستانو سره هم په جنگ یو او د دښمنانو سره هم. د دې عمده علت زما په باور دا ده چې موږ یو سم مدون سیاست نه درلود. د افغانستان دولت ته ټول پالیسي، خارجي پالیسي مهمه وه چې باید دا یې په درسته توګه اختیار کړی وای، او متاسفانه چې عمدن او قصدن دغسې یو حالت د داخل د نظام کې راغی، موږ ته په موږ تحمیل سو چې دغه دولت یا دغه نظام دغسې پاشیدلی، ضعیفه، تر هغه ونتوانیدلی سي چې دوی هغه خپلې څه منافع د افغانستان د خلکو سي دي هغه لاسته راوړي.
بنان بیا هم بهترین لار هم دا اوز داده سه دی افغانستان دولت سه فرصتون سلری للاسورنی که او دا غلاستنور امریکایان موگه تا محتاج ندی، موگه تا احتیاج ندی، اقوی منافع اوز تزمین سواله تامین دیدی افغانستان لطرف دیدی اقوی تا خطر پیخ نده از کسی طالبان و القایده و دا تاسی بینیست هر روز دایش کسان هم دلتا یو قماندان فلانی جی که اونی ولسو بل دلتا اونی ولسو والتا نو بهتر اداده سی او سموگه دست پالیسی زانت اختیار کسی هم دی پاکستان توجه زانت جلب کو هم دی هندوستان هم دی روسیه هم دی ایران هم دی طولو پدی بندی بیار ازو چه دی دست یو پالیسی دی جوری دو و دی عملی کی دو امکانات سم ردی استاسو پی جازه داکتر سی پی حکمت دزم داکتر سی امریکا او ناتو البته په پرله پسې توګه د طالبانو له تحریکه غوښتنه کوي چې بریدونه بند کوي، کم تر کمه هغه اور کم په نظر کې ونیسئ او رعایت یې کړئ، او د طالبانو تحریک دغه ټولې غوښتنې له پامه غورځوي. څه ګمان کوي د طالبانو تحریک په رښتیا سره دا ډاډ لري چې امریکا به هیڅکله هم د افغان حکومت په ملاتړ پر هغوی باندې سخت بریدونه ونه کړي؟ عاطف صاحب که تاسو وګورئ د سوزې په وړاندې باندې لومړنۍ ناغېړې لومړی سبوتاژ دغه نننی حکومت وکړلی. ستاسو به په یاد دي چې د ټاکنو څخه مخکې موږ پر حکومت باندې په یوه خوله غږ وکولی چې ټاکنې لومړیتوب نه دي، لومړیتوب صلحه ده، د سوزې پروسې ته باید حکومت جدي ور داخل شي، خپل امکانات په کار واچوي. مګر متاسفانه چې حکومت د خپل دغه فاسد دوران د چلولو دپاره د 15 کاله بیا غلا کولو دپاره د دې ملت پر غاړه باندې د چاقو د ایښولو په پلمه باندې هغه ټاکنو ته ورغلی چې د بشریت په تاریخ کې تاسې د هغومره شرمېدونکی مثال نه لري. تاسو نن ستاسو په هېواد کې حداقل د درې نیم څخه تر 4 میلیونه پورې محتاط افراد او اشخاص لري چې اکثر یې بالغ دي. د دغې 4 میلیونو افرادو څخه هر څلورم سړي هم یو چا ته رایه ورنه کړله چې نن وایي زه په ټاکنو کې بریالی شوی یم. فساد که تاسو وګورئ، زه به تاسو بېلګه درته درکړم چې دغه ځینې دوستان یې وایي چې د حکومت په جلال اباد کې یوه شفخانه ده د مرکزي شفخانې په نامه باندې 15 ځلې د ډاکټر صاحب اشرف غني په حکومت کې افتتاح شوله، پیسې یې د واحد پولي څخه ووتلې، مګر شفخانه تر اوسه پورې هم جوړه نه ده لکه تاسو چې نه ده لیدلې، ما هم نه ده لیدلې. د جلال اباد دوم سړک تاسو خبره چې یو وزیر ورور سره قرارداد ورته وکړی هر پکې شریک کړو، تر ننه پورې هغه سړک نه ده افتتاح شوی یا څه چې جوړ شوی و هغه بېرته سیلابونو او طبیعي پېښو له منځه څخه وړی دي. که درته راواخلم په سلګونو په زرګونو د دغې حکومت هغه فاسدې کړې چې د جنایت تر کچې دي. بناء ما د خالق لور جلال د هغه ورځې څخه وساتي چې زه فاسد غلام نوکر پردیپاله حکومت شاغلی ووایم. زه پر دغه حکومت باندې چې نیوکه کوم زه خپل خالد بن جلال حاضر حضور ګڼم، زه زما مظلوم ملت ما تنکي ځوانان چې په جګړه کې وژل کېږي هغه حاضر حضور ګڼم، زه د امریکا څخه راغلي همبرګر کروشان په امریکا څخه راغلي ټکسیوانان د امریکا څخه راغلي زه دې ته اطلاع نه وایم. د امریکا سره زموږ دښمني د مدنیت پر اساس نه ده، د امریکا د جنایت په اساس ده، او د امریکا لومړنی جنایت دا دی چې د امریکا څخه یې ښاغلي راوستل په هغه کې نه ایستله، زما ملت یې ګراوګان په ونیولې، اجازه دې ورته ورکړي د سولې پروسې ته چې د سولې پروسه مخکې ته ورته ولاړه شي. طالب په ورته شکل باندې دغسې ناغېړي کوي په دغه پروسه کې. طالب ته په کار ونه چې باید سیاسي اجنډا یې جوړه کړې وای، سیاسي اجماع یې رامنځته کړې وای. که د حکومت سره نه کښېنې په دې کې څه دلیل لري؟ ټول افغان خو حکومت نه دی، په دغه حکومت کې دغسې کسان ستا دي چې ډېر ښه خلک دي، د هغو سره ولې ناسته ولاړه نه کوي؟ ولې یوه درېیمه جبهه د صلح نه خلاصوي؟ بلان طالب هم یا د پردو په معاصره کې دی، په ګیروګان کې دی، او یا د هغه جنګي برخې باور یې دا دی چې د افغانستان قضیه نظامي حل لري بلکې د صلح د لارې څخه نه کېږي. زما عزیزانو ته دوستانو ته زه له رسنیو څخه منندوی یم چې د افغانستان رسنۍ حداقل د دغې ولس غږ ته د چا پورې رسوي او نړیوال یې اوري. ولې هغه دوستان چې یا د طالب پلوي کوي او یا د دغې غله امریکایي پلوه حکومت پلوي کوي د خدای دې وویریږي، یو ځل دې ځانو ګرېوان ته دا سر اوچته کړي چې په دې مرست باندې څه تېرېږي. تاسو په نړۍ کې هغه هېواد یاست چې په فساد کې اول او دوم نوم ګټي. تاسو په نړۍ کې د مخدره موادو د تولید لومړنی هېواد یاست
چې دا اوس تاسو ګوري، تاسو اوس وګورئ چې تاسو نړیوالو پر تاسو باندې د فساد خاطر باندې پیسې بندې کړلې، انجوګانو ته ورکوي، حکومت ته نه ورکوي، وایي چې دا حکومت غلط دی. نور د دغه حکومت څخه د دفاع لپاره څه نه دي دا خلک چې دا ولاړېږي، وایي چې دا حکومت حکومت چې هر حکومت کې ماته فرق نه لري، چې داسې چې دغه نننۍ مشران یې ډېر راته محترم دي، ولې چې حکومتي انسټیټوت په توګه باندې د حکومت دندې ووځي، چې مخته بوځي. دغه نن چې زه تاسو سره خبرې کوم، په خوست کې واقعا چې امنیت نشته، په ښار کې نشته، د لښکرګاه په ښار کې نشته دی، د روزګان د ترینکوټ په ښار کې نشته، ستا په دغه نږدې جلال آباد کې امنیت نشته، ترورونه دي، شخصي تښتونې دي، مالک د خپل تجارت څخه ضمانت نه لري چې د ده تجارت مخې ته ولاړ شي. مالک زه امضا کړو، ځان پسې راسته د کورونا نه اوون د دې خواته دی. بیا هم موږ ووایو چې دا حکومت زنده آباد. زه وایم چې حکومت یې هغه څه وکوي چې دا ولس یې ځینې غواړي، خدای یې ځینې غواړي، او نړیواله ټولنه د نړیوالې ټولنې تاسې وګورئ، ټول د حکومت څخه د سولې خبره کوي، مګر حکومت د سولې دپاره څه نه دي په دغه نن چې هېڅ نه لري، یوازې د جګړې دپاره تیاري نیسي، بیا هم بمبارو کوي، بیا هم کنو ته ځي، بیا هم نور ځوانان هڅوي د دې دپاره چې د حکومت په مخالفت باندې ودرېږي، منډې بوري شي. هغه فاجعه چې په لوګر کې پېښه شوله، په لومړي قدم کې حکومت مسؤول دی چې دی د خپل 15 ځوانو عسکرو ژوند نه شي تامینولی، ګارنیزون یې نه شي ساتلی، حمایه نه شي ورته ورلېږلی. هغه یې څه تېر تېر کړله، په سبا باندې بیا ورغلل، 15 نور دغه تنکي ځوانان یې د طالب په نامه باندې ووژل. راځي خدای ته مخ کړو، تاسو د یو رسنۍ په صفت باندې، زه د یو مسلمان افغان په صفت باندې باید دا خبره وکړم چې موږ ته چې هر څوک سلح راولي هغه زموږ راتل دی. دا که طالب وي، دا که د ډاکټر صاحب اشرف غني حکومت وي، دا که بهرنی امریکایی وي، چینایی وي، روس وي، هند و پاکستانی وي، عربستان و ایران وي، موږ ښاغلي ورته وایي. مګر چې سلح نه راولي، د جګړې په دوران کې ما وژني، بیا هم زه ښاغلي ورته وایم، زه نفرین کوم پر هغه چا باندې چې حداقل د جګړې لپاره یوه توجیه پیدا کوي، دا که امریکایی وي، دا که روس وي، دا که چینایی وي، دا که پاکستانی وي، دا که هندوستانی وي، او یا ایرانی وي، او یا زما بله ډاکټر صاحب، بخینه غواړم حکومت هم د څو پښتنو سره مخامخ دی، لیوی خواته بریدونه دي، د امنیتی ځواکونو په مرکزونو بریدونه کیږي، په لوی خارونو تقریبا بریدونه کیږي، اواز په دې مرکزی ولایتو کې چې تر اوسه پورې موږ په خارونو کې د بریدونو شاهدان نه یستو. تاسو د څو ولایتونو نمونه واخیستل، همدا اوس کم تر کمه په لسو ولایتونو کې سختې جګړې روانې دي، د تلفاتو کچه ډېره شوې ده. دغه پرونی تلفات که موږ را حساب کړو تر 500 اوړي، چې په دې څو جبهو کې امنیتي ځواکونو ته تلفات اوښتي دي، دوی ادعا لري چې طالبانو ته یې تلفات اړولي، د هغوی به څومره وي. اوس خبره دا ده چې له یوې خوا بریدونه دي، له بلې خوا که طالب تر برید لاندې راځي او دفاع کوي، هم مسؤولیږي چې ولې جګړه کوي. که حکومت تر برید لاندې راځي او بیا دفاع کوي، هم مسؤوله دی چې ولې جګړه کوي. او ستاسو فرموده خو دا وه چې د جګړې عوامل یوازې داخلي نه دي، بهرني عوامل هم لري، د سیمې هیوادونه دي، فشارونه راوړي. نو دغه ټوله په اصطلاح هغه ملامتي چې آپ حکومت یا په طالب واړه و، خو بیا هم کیسه نه حل کیږي. حکمت صاحب زه ستاسو سره په دې خبرې کې بېخي همراغه یم. اول که وګورئ، ستاسو خپل کور دننه مشکلات، که تاسو وګورئ، ستاسو مشکلات ستاسو نه دي، چې یوازې ستاسو دي، چې دا د ارګو د سپیدار مشکلات دي. د سپیدار تر شا دغسې ناولې لاسونه ګاونډیان دي، څارګلې ادارې دي چې د هغوی ملاتړ کوي. تاسو اعلانې ولیدلې د روسیې د بهرنیو چارو د وزارت، د هر تر شا د امریکایانو دوه مخی سیاست دی، چې همدغسې نوکر غلام ار غواړي، لکه په دا 15 کاله کې یا په دغه 19 کاله کې چې درلودلې. بناءً راځئ چې د هغه چا په صفت باندې چې په نیوس مرحله کې مو مسؤلیت په غاړه باندې، ځان ته حکومت وایي، د نظام چلوونکي وایي، راځئ دغې نړیوالو ته ورسو دروازه ور وټکړو. ما دا خبره پخوا کړې ده چې راځئ یو هیئت ولېږو انقرې ته، ورته وایي چې ته ولې د یو باغي و، د یو یاغي و، د یو خودسره فرد څخه ملاتړ کوې؟ راځئ تهران ته ورته ورسو، ورته وایي چې ته ولې په زاړه فورمول باندې بیا هم د شمال چلوالي ملاتړ کوې؟ راځئ چې ورسو مسکو ته، ورته وایي چې مسکو تا خو یوازې ته مخ تور شوی دي، ته د کوم تل دپاره بیا ولې زموږ په کورنۍ چارو کې داسې مداخله کوې چې د یو چا ملاتړ کوې؟ راځئ همدغې ظالم قاتل اشغالګر واشنګټن ته، ورته وایي چې په 19 کاله کې تاسو ما د انسانانو بې عزتي وکړل، مسجد یې راته خراب کړلې، بالاخره ګوانتنامو ته دې زما بې ګناه انسانان یوړل، زندانونه دې پټک کړل، اوس دې بدنام د بې ګناه انسانانو څخه په زندان
افغانانو فرصتای د ډکړی دي راځي چې امریکا وننډو مګر وننډو دا څه چې زنو کاری زغونان یم زه پر دای پاله یم زه خصو یم زه خدای ته درجو نه کوم زه امریکا ته درجو کوم د امریکا په پیسو باندې خلا کوم بیا په امریکا کې ځان ته بانکونه وو او شرکتونه خلاصوم دا څه دا دوه ورستې د مالی وزیران چیرې دي چې دا اوس نسته دي وایي چې د ملت د حساب او ثواب څه دي څه دا ځان سره یو ده او ولې باید د افغانستان د مالی وزارت یا د بانک رئیس امریکا څخه راغلی وي زموږ ټول بدمرغي د امریکایانو څخه ده د امریکایانو دوه مرغه بدمرغه دوه مخې استعماري سیاست چې موږ یې دغه ته رسولي وو ورور یې دغه ته پکې هسته کړی دي بخښنه غواړم ډاکټر صاحب سرباز مې اولاد دی طالب مې ورور دی مګر امریکایي څوک چې ما سره جنګوي راځم چې دغه ادرسونه لکه ډاکټر صاحب دغه بهرني ادرسونه ونندو زه یو بیلګه تاسو ته وایم په دې نږدې ورځو کې چې کله د امریکای د بهرنیو چارو وزیر وویل کنه دا د امریکای د بهرنیو چارو د وزیر کارم نه وو خو اعلان یې وکړ چې مونږ یو میلیارډ ډالر مرسته کوو د خواته ولسمشر ویل چې مونږ د صرف جوړې لاره دا جبرانو په دې ټول هیواد کې غوغا راپورته شو چې دا لجاجت کوي چې د امریکای په مقابل کې دا داسې خبره کوي نو خداسې انتقادونه هم بیا کیږي چې کله د امریکای سره لک ټکر راشي د سیاستونو هغه د ملي امنیت د شورا د مشر ځینې خبرې تر اوسه پورې خلک زمزمه کوي چې دا په واشنگتن کې د امریکای پر خلاف خبرې وکړي زمونږ اړیکې ورسره ترنګلې شوې او په افغانستان باندې مرستې درېږي او دا غرام په دې ټولنه کې مونږ لرو دا کار سي کچېر د ملي ګټو د لپاره نن یو څوک د امریکا پر خلاف باندې ډیپلوماټیک جګړه شروع کړي د کلام په دې بجنه جګړه شروع کړي زبر د هغه د صف یو هغه څوک ولا مچ د خدای په نامه باندې د ملت ګټ خاطر به سر ودرې مګر کوم وخت چې ته د امریکا سره د شخصي پښتنو د شخصي مناسباتو د حزبي تنظیمي ګټو خاطر باندې درېږې دا موږ د ملت ګټ د لپاره قیام نه دی دا چې کتا څو دې خبرې ته متوجه نه یاست د نننی چارواکي په امریکا کې د دوه حزبونو ترمنځ توازن نه ساتي دا اوسنۍ حکومت د ډاکټر صالح اشرف غنی په پدوی باندې دا د دیموکراتانو یو برخه ده بنا ان جمهوری خواهان په دوی باندې غواړي چې فشار راوړي زما په هیواد کې د جمهوری خواه امریکایي او د دیموکرات امریکایي جګړه ولې څوک مخته بیايي ولې زما د ولس په قیمت باندې مخته بیايي زه د ثبوت په شکل باندې یو خبره درته کوم په یاد یې درولم د تاریخ په افیدت کې د هیلری کلینټن د پاره د یو سل پنځوس زره ډالرو د دفتر مصرف میاشت په میاشت چالي ځلې همدغه ډاکټر صاحب اشرف غنی ډېر ځلې ولې زما د ملت د بودیجې څخه یو نیم لک ډالر د یو کاندید د پاره ورته ورنکړل شي نن بیا جو بایدن چې یو افغان ضد او پاکستان تلاوه سیاست پوه دی هغه رامنځته سوی دی د دیموکراتانو د خاصه د هغه په پلوي باندې بیا ارض دریږي دا ناروا ده او که ارض د افغانستان د ولس د ګټو د پاره دریږي یو میلیارد نه څلور میلیارد د څلور سل په ما باندې بانک مګر زه خدای نه لرم د ځای شاه په وخت ماته چا د پیسې راکولې د داوود خان په وخت کې چا ماته د پیسې راکولې د نجیب په وخت کې شوروانو اشغال ختم شو چا ماته د پیسې راکولې چې زنن امریکایي ته وایم دا د شخصي ګټو پر سر باندې معاملې ده کله وکه باندې کیږي په دې خاطر باندې کیږي چې تاسو اوس بیا د امریکایانو څخه د نظام نسی چلاولې د امریکایانو سره زیادوت ته ولاړ شي د امریکایانو سره څه ته ولاړ شي امریکایان هدا عقل د درستۍ په نامه باندې هغه څه ته مجبور کړي چې زموږ په ګټو دي مګر خو موږ دا کار نه کوو ځکه نو خلک نیوکه باندې کوي چې د امریکا په مقابل کې تاسو وګورئ پرون نوړ مولا د نړیوال بانک هغه پیسې چې د کورونا د ناورین د پاره د څه د کولې هغه پر حکومت باندې بندې کړلې امریکا علي رضا پر وکولې چې دا کار مکوي امریکایانو مستقیمه نه څه نشته کړی چې بل غلو ته نور بل کله چا ته ور کوچ مستحق دي د کورونا د مرض د پاره بلان د دې تر مال په شخصي جګړه را روانه ده او دا جګړه ډېره په امریکا کې تنظیمیږي زه بدمر غوډس ولې د دې جګړې قرباني سم زما په څه دا امریکایي چې امریکایي پاسپورت لري نن په ارکه راته ناشته دا شاګل چې مشاورین دی یا ویاندان دی او یا هم نور پس په بل بل چې دا کوي دا سبا د امریکا ته ځي په شیکاګو واشنگتن کې ناشته یاده ته کور دی آرام ناشته مګر دا بدمر غا چې فال د بچان د څه کوي دا بدمر بدبخت افغان چې د پښتون څخه ماجر راغلی دی چې ما چې د جلال آباد ته د څنګه د رجی چې پروت دی هغه به څه کوي هغه بدمر غا هلمندای چې دا و سیت نه لري مهرباني دا کار سي دا ته مخ ته وګورو وای مننه ډاکټر صاحب بیرته راګرځم تاسو ته بیرته راګرځم ستانګزی صاحب ګمان نه کوي دا یو مسله ډیره دیږي چې مونږ د امریکای د متحده ایالاتونو سره په داسې یو منطقي چوکاټ کې اړیکې نشو تنظیمولای چې هغه د افغانستان ګټې هم ساتي د امریکای هم کله کله داسې ویل کیږي چې مونږ سم پروپوزل نشو ورکولای ترڅو امریکا په دې سیمه کې داسې یو سیاست تر لاس لاندې ونیسي
چې د امریکا ګټي خو بیل شکه هغه خپل ګټي غواړي زمونږ د افغانستان ګټي ورسره شریک شي دا کار سه حکومت هم عین خبره لري وې د امریکای داخلي اختلافات او د مونږ له دې ځای له منو وو د دې پوزای چې مونږ امریکای سره دی او هیواد په توګه دی او ملت په توګه د ګټو په چوکاټ کې سره وګړي وای ډاکټر صاحب خپل شخصي نظر د خو مستند دلایل دې نه دي سی وی مستند دلایل وای شپارس ملیون ډالر خو امریکا د کورونا د ناروغي د پاره وایرس لپاره افغانستان دولت ته ورکړي او امریکایانو کله هم د افغانانو دولت یا خلکو ته د غلو نوم نه دی کوي چې موږ مستقیم چې دا غل ده دوم راغلو د دغه عامل څه ده دغه بدبختي نه د هغه کمونیست کړي لري چې دلته په افغانستان کې شهید سردار مو داوود خان و د کودتا پرونن دغه هغه موږ لرو او دوی له اروپا نه اوس اواز راپورته کوي د دې دولت په تخریب کې دوی باید قرار کینی اصلا باید خبرې ونه کی ځکه دوی په خپل وختونو کې د افغان ملت حق خلری ده دوی به روسیې د ماستری او ډاکټرا اسپرانتو په نامو لارن البته به ملي کول چرچې به کول او په تورې بهیرې څنګه او دغه امریکایان چې اوس راغلي نه دغه له کان چې راغلي کبرګر فروشي کړی ده ډېرې پخه توګه هلته پلار په نارینتوب په کار کړی زوی رسولی ده د ماستری په کچه اوس راغلی آفرین د دې زوی ته د مور ته چې داسې زوی زوی یې اوس راځي درته کار کوي اما داسې غلا چا کړی ده هغه به خدای ته معلومي داسې یو دوه به کړي یا به نه کړي ما موږ ټول نسو متهموای چې اشرف غني هم غل ده او دا هم غل ده او فرانه هم غل ده او زه ډېر پاک سړی یم ما هیڅ نه دي کړي ما هیڅ ملوث نوم او اوس د خپل ځان د پاره څنګه ځان له دې مردارۍ نه وباسم باید هرې خواته باید خلو چوم نیو چې وکړ راځي ډیر تیر سو راسو په دې باره کې چې د افغانستان سیاست باید د امریکا په مقابل کې روخانه سي واضح سي د متوان سیاست جوړ کی لا تر اوسه سره مرداري و خلاص اسوه چې د سولتي حکومت 15 کلن واقعا یو متاسف بار حالت افغانستان تر اوسه یو قطعا موږ نه په خارجي چارو کې پالیسی دروده نه مشاوریت د امنیت ملي موږ سره درسته پالیسی دروده اوس په کار داده صدغه منجنیق نه څنګه دا ودا وطن راو بوسو د خلک څنګه دغه نورین راو بوسو څنګه دغه ورسه دغه جنازي راځي دغه توقف کو څنګه دغه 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 خلکو زوانا سه وته طالبان هم دي سه د پاکستان په لمسون راځي دلته جنگ کې دوی امري او دی خوته د افغانستان عسكر سه د افغانستان د خاوري ورزي تمانيت د پاره جنگي یو دوی هم شهادت شپه شهادت رسیدي دې تاسو په یو لار جوړ کو کوم ګار سات نیو کی کو په دې په دې په دې دا جاینن سیورورا فرصت نه باید استفاده وکړو دغه حالت سه اوس موږ راغلي خپل افغانان صدا کمپل خپل راټول نه کی نه امریکا موږ ته راټول وای سي نه پاکستان نه چین نه روس نه ایران تاسو ولې د ایران یو نماینده په هغه ورځ راغلی و دلته په بعض ایران پلبي رهبران او لیډران باندې وګرځیدل نسخه ورکول سه تاسو دا سه خپل ځان ته دولت جوړ کیته ولا نه جوړی ځان ته سترازي دلته د موږ په داخلي چارو کې مداخله کوي په صورت هغه د افغانستان د خارجه چارو په پورې مربوط ده چې هغه خپل هغه سسلری پر پرنسپل لري ستان اگزیسټ دا یو پوښتنه چې بیا بیا مترکی هغه دا چې د سیمې هیوادونو سره گاونډي هیوادونو سره داسې اړیکې لري چې هغه په ښکارا ګوتې وی له هم لمنه وی ستونزو ته مشکلاتو ته په افغانستان کې د وسلو تر ویش پورې هم دا اوس مونږ شاهدان یو چې هر څه روان دي د افغانستان کې داخلي کړکیچ هم په خپل ځای چې نړیوالو په اصطلاح هم مرسته کوونکو هیوادونو سره هم اړیکې په یو چوکاټ کې تنظیم نشي هغوی سره هم ورو ورو خبره اختلاف او مقابلې ته واوري ګمان نه کوي چې مونږ په خپله په لوی لاس یو بحران خواته روان یو نو که چېرته په دغه داخل کې دغه کړی سي اوس دوی د قدرت دپاره الوزلې کوي کله په سفارتونو ورننوځي کله تعدید کوي کله حکومت ته یو لانجه جوړي که دغه خپل پشانه سي له دغه خپلو غوښتنو نه که دوی یوې جوړې ته موافقې ته ونه رسېږي د موږ به حال به له دې نه بدتر وي د دنیا سیاست تغییر کوي د دنیا اقتصاد تغییر کوي د دنیا نن تاسو وګورئ په امریکا کې تیل مفت ورکوي خلکو ته په صفر هغې ورکوي دا دانه ده چې دا ارزاني سوله په امریکا کې دا یو مصیبت ده دا یو بحران د اقتصادي که چېرته دا په اروپا او په امریکا باندې زیات شي دغه مرستې رابندوي په موږ باندې که یې بندې کړي بیا به هغه وخت موږ ډېر زیات ضرر وکړو دغه اوس هم د موږ دپاره فرصتونه دي چې موږ افغانان باید دغه خپل منځي اختلافات ختم کړو پرېږدو دغه دولت کې ښه ده که بعد د 15 کاله پورې موقع ورته ورکړو که په داخل د که په دولت کې هم موږ ځان غواړو چې جای کړو په دې شرط نه سي موږ باید څه وغواړو موږ باید باج وغواړو موږ باید کلنګ وغواړو اما دلته متاسفانه سي ستانګزي سي بخښنه غواړم دا خبره صحیح ده
د دې کله چې مونږ غواړو د حکومت 15 کاله دوام وکړي خپل وخت پوره کړي، نو دې خواته خو د طالبانو د تحریک سره د جګړې او د سولې مسله هم ده. کم تر کمه باید دنیا ځان سره هم فکر کړو، همغږي کړو چې د طالبانو د تحریک له غوښتنه وکړي چې بریدونه بند کړي، راځئ د خبرو میسته سره کښېنئ. خو اخواته هم معامله ګډه وده ده، دننه هم اختلافات د لویو هیوادونو سره هم مشکل، د سیمې هیوادونو سره هم مشکل. ګومان کوي دا په نصیحتونو وهل شي دا مسله؟ تاسو اول ولیدل چې هلته د طالبانو سره کله باید موافقتنامه امضا کېدله، او د خارجه چارو یو نماینده زرمی خلیزات دلته وزیر د دفاع راغی او د ناټو منشي راغی دلته، ګوري دلته هم دوی سره هم خپلې ژمنې وکړلې. دا امریکایانو ته په کار ده مخکې هم په کار وه چې په پاکستان باندې خپل فشار راولي، او دغه موافقتنامه یې سره د طالبانو سره په امضا ورسوله، دغه به رسمي لیکلي وو. دغه زمینی نه اوس خو زمینی ورته ویلی دي چې موږ که دا موافقتنامه تاسو سره وکړه، پس له هغه نه بیا د افغان دولت سره طالبان البته ورته خبرې کوو او اوربند یا اورکم کوو. هغه یې ونه کړل طالبانو، ځکه دا زمینی وه، اما په موافقتنامې کې نوشته نه وه چې دغسې به موږ کوو چې اوس پرې باندې ښه فشار راغلی وی. دوم داسې امریکایانو د افغانستان د دولت چارواکي له دې مذاکراتو نه بالکل لرې ساتلي وو. د افغانستان د ملي د امنیت شورا مشاور په ورته دغه خبر یاده کړه، تاسو ولر چې حتی مناسبات د امریکا او د افغانستان پکې نږدې په خرابېدو، ولې د دې عامل دا و چې د افغانستان دولت داسې یو پالیسي بیا هم نه درلودله چې د هغې په اساس خپل ځان ته هلته د شمولیت حق ورکړی وای. خو دلته به که ډاکټر صاحب عبدالله به یوه خبر وکړه، ډاکټر صاحب غنی به بله خبر کوله، که ده به بله خبر کوله، یعنی موږ په وزارت خارجه کې داسې کس نه درلود چې داسې یوه پالیسي جوړه کړي چې د هغه په ترڅ کې موږ وکولی شو چې د افغانستان د دولت نمایندګان په هغه کې جای کې سره هلته جای تثبیت کړي. دا ټول د موږ په بدبختۍ تمام شو، دا ټول د موږ په ضرر تمام شو. اوس هم فرصتونه شته، دا نه داسې نه وي، اوس هم دغه د افغانستان په داخل کې که موضوعات د دوی منځ کې حل شي، د مخالفه کړی او د افغانستان د دولت د چارواکو ترمنځ بیا د طالبانو په مقابل کې یو ژبه یو لاس یو خلو کېږي. اوس دلته طالبان هم له دغه موقف نه استفاده کړي دي ضعیفه. پاکستان خو دغلته دغه کړي را تربیه کړي، روسانو را تربیه کړي، ایران را تربیه کړي چې دغه دولت په دغسې یو منجنیق کې وساتي. اما دوی خو په دې پوهېږي، دوی خو انسانان دي دغه داخل کې، دوی خو ښه په دې پوهېږي چې دغه هلکان چې مړه کېږي د دوی د خونې د موږ په غاړه ده. دوی خو ښه په دې پوهېږي، ولې باید له زغم نه کار واخلي؟ مهرباني، باید شاته تګ وکړي سره. مننه ډاکټر صاحب. دا د لوزنامې خبره بیا هم یاده شوه، په دې باندې هم ډېرې نیوکې کېږي چې دغه ستونزې چې راپېښې شوي دي، مثال د بندیانو مثلا حل کېږي، جګړه زیاتېږي، بریدونه کېږي او پر بل باندې دا د دې هوکړې د ستونزو نه راپورته شوي مسلې دي. په حقوقي لحاظ تاسې په خپله په امنیتي حقوقي چارو کې هغه لرئ، پی ایچ ډي لرئ، په حقوقي لحاظ دغه مسله، دغه توافقنامه تر کومه بریده په رښتیا سره د یوې نوې ستونزې د راجوړېدو زمینه یې برابره کړې ده، او یا دا چې دغه هوکړه مشکل نه لري، مشکل په اړخونو د قضیې کې ده؟ مخکې د دې چې تاسو سوال ته راشم، یوه یادونه. موږ په هېواد کې د یو 40 کالو راهیسې سیاسي ترمینالوژي د بل ځای څخه وارداتي راوړې ده، او دې ته باید افغانان، حداقل هغه افغانان چې سیاست کوي، متوجه شي. په دې 40 کالو کې زموږ په هېواد کې د نورو له لوري څخه معلم، زده کړیال، تحصیل کرده، کمونیست شو، هغه چا چې د شوروي په وړاندې باندې په رښتینې توګه باندې په کلي کې مقاومت وکولی، جهاد یې وکولی، هغه شر و فساد شو. هغه طالب چې د یوې نظریې لپاره څنګه راجوړ شولو، هغه ترهګر شولو. هغه نېشنالیست چې د هېواد د آبادۍ لپاره یې قلم په لاس کې واخیستلی، هغه د ډالرو د فساد یوه برخه شوله. دغه ټولې ترمینالوژي د بل چا ترمینالوژي دي. هغه څوک چې کاروي که اګه هغه کاروي، خدای دې نصیحت ورته وکړي. هغه څوک چې نه پوهېږي باید په دې باندې پوسی چې هیڅ افغان د خپل دین خلاف نه دی، هیڅ افغان ترهګر نه دی، هیڅ افغان د خپل هېواد آزادۍ لپاره چې جنګېدلی دی هغه د محکومیت د ترټلو نه دی، بلکې د ویاړ خبره ده. راځو ستاسو د سوال جواب ته چې موږ کوم وخت عتیب صاحب د امریکا خبره کوو. امریکا یو تمدن دی، امریکا یوه ډېره پرمختللې ټولنه ده چې ټول بشریت ته یې هغه خدمت کړی دی چې بل چا نه دی کړی.
مګر کوم وخت موږ هغه د امریکا د نظامی برخې جنایات غندو، خپل د هیواد اشغال غندو، دا زموږ حق دی، دا د خدای خبره ده چې د خپل حق څخه باید دفاع وکړو، خپل مظلومیت باید بشریت ته و خدای ته ووایي او په زغرده ووایي. کوم چې زه کوم زه په دې باندې ویاړم. د قطر قرارداد په حکومتي لحاظ باندې دوه نقصه درلودنه. یو دا چې د قطر قرارداد هغه قرارداد و چې د عملي کېدو دپاره یې درېیم لوري ته ضرورت درلودلی، چې هغه درېیم لوری یې افغان حکومت و. کوم څه چې په دې قرارداد کې اصلا د هغه پاکه باندې هېڅ نه و. اوس چې کومې ستونزې دغه قرارداد ته جوړېږي، تر ډېره پورې حکومت جوړوي او حکومت په دې کې فرحت نه ووایي چې په دې قرارداد کې خو زما نوم نه دی ذکر شوی، سره د دې چې په شپړمه باندې سوي خلیلزاد به راغلی یې ورته ویلي دی. یو یې دا نقص دی. بل د قطر د قرارداد ټوله محتوا که تاسې وګورئ، هغه یو اکس هدف ځان ته تاکید او د اجرا دپاره یو لوری موظفوي چې هغه لوری په اجرا باندې صلاحیت نه لري، کولی یې نشي، نشي ترسره کولی. دا که امریکایان دي که طالبان دي. د امریکایانو نه تنها چې په دغه حکومتي قرارداد کې یې موږ ته دغسې بدمرغي راپرېښوده چې نن جګړې شي دات اخیستې دي، بلکې په عمل کې هم داسې وکړل. په هغه ورځ چې پمپیو په قطر کې دغه قرارداد امضا ته ناست ولو، چرچکې کولې، د امریکا د دفاع وزیر او د ناټو سرمنشي راغلل په ارګ کې ښاغلي اشرف غني ته یې چرچکې کولې. دا خپله د افغانانو د بې اتفاقۍ دپاره، د افغانانو د جګړې د دوام دپاره، د غرب د استعماري او د ناټو د امریکا د اشغالګر سیاست یوه برخه ده. ای تاسو چې زما طالب مشر په قطر کې په کوټه کې او یا د هیواد په بل نقطه کې او یا زما د ارګ د استدار مشران دې ته متوجه سوي وایي چې په موږ باندې څنګه لوبه روانه ده، چې وزیر دفاع زما سره ناستې وایي پر حق یې، او وزیر خارجه ناستې په قطر کې هغه ته وایي ته ښاغلی یې، پر حق یې تا جګړه وګټله، تا اتل یې، تا د خپل هیواد څخه دفاع وکړله. دا ټول په موږ باندې هغه ملنډې دي چې اشغالګرې وي، لکه د شوروي په دوران کې چې خلچیانو ته به کښېنستله ول اصلي د وطن ساتونکي تاسې یاست، زموږ دوستان تاسې یاست، پرچمیانو ته به ویل چې تاسې یاست، ولې په واقعیت کې دوی سره جنګولو ته پای کړي، پر یو سیاسي نظام باندې دوی سره جوړ نه شول. نن هم ورته لوبه روانه ده. ډاکټر صاحب بخښنه غواړم، اوس د حل لاره څه ده؟ پر دې هوکړې بیا کتنه وشي، دغه هوکړې اصلاح شي، تر څو پورې دغه لانجې پای ته ورسیږي؟ د اوس لپاره خو د نومبر پورې زه فکر نه کوم چې د هوکړې په اړه باندې د بل تجدید نظر وشي. د اوس لپاره هغه څه چې ډېره اړینه ده دواړو لورو ته، هغه زما په لنډو خبرو باندې، افغان حکومت لوري ته باید په عاجله توګه باندې اجماع ته ولاړ شي، د ارګو د استبداد مشکل حل کې سره کښېني، یوه سیاسي مشترکه د مصالحې عالي شورا رامنځته کړي چې مثلا یې تر طالب حد اقل که زیات نه وي، د طالب معادل وي. دا بل دا چې د کورونا د ناورین دپاره اوس حکومت باید عملا د دې ملت دپاره هغه څه وکوي چې واقعا باید ورته اوس موږ په نړۍ کې وینو چې حکومتونه څه کوي او خپل حکومت هم وینو چې څه کوو. طالب لوري ته مې د حال دپاره لار دا ده چې طالب په جګړه باندې ته نه شې کولی چې بانیان ونیسې، پنجشیر بیا بل وار ونه نیولی، بنا ان که دغسې افغانستان غواړي چې کندهار ننګرهار دې ستا تر سپین بیرغ لاندې او نور افغانستان دې نه وي، دا ستا سره افغانان نه مني. د سولې پروسې ته په جدي توګه باندې داخل شه، سیاسي اجماع رامنځته کړه، افغانانو سره کښېنه، ووینه، نړیوال اجماع دې رامنځته کړې ده، په نړیوال سټیج کې بریالی یې، مګر په کور دننه کې ناکام یې، د اوروژنې څخه خلاص وه. مهرباني حکمت صاحب مننه. استانکزی صاحب څه ګمان کوئ د حل لاره څه ده؟ په دې اوکړې بیا کتنه که افغان حکومت که په دې اوکړې باندې بیا کتنه ونه شي، د دغو اختلافاتو په پام کې نیولو سره کولی شي مسئلې ته د حل لاره وباسي. اوس له یوې خوا جګړه روانه ده، له بلې خوا مداخلې دي، او له بلې خوا امریکې سره د اختلافاتو مسله. باید د دغې اوکړې په ترڅنګ داسې شرایط مهیا سي، مساعد سي، چې دغه په ترڅ کې طالبان اعتماد وکړي د افغانستان په دولت او افغانستان دولت هم په طالبانو باندې اعتماد وکړي او اعتماد سازي منځته راسي. یو شی زه تاسو په دوه درې ورځو کې داسې ګنګوسي هم دي دغه مخالفینو د خوانه سي دوی ابطال یو تعداد غوړي دي هغه د ټاکنو ټاکنې ابطال کله سي تالیف پوجای کیږي بیا ابطال نشته، دا موضوع ختمه ده. تالیف پوجای سوی
دوم یو تعداد خلک د دوی قانون اساسي کې نیوکی کوي. ته د تاسې د جمعیت خلک او نزار شورای نزار په دغه د قانون اساسي په جرګې کې تاسې خپله برخه درلوده. وخت تاسې خپله برخه درلوده بیا تاسې څنګه ایراد پرې کوئ؟ دام لاړله. داسې بعضې کسان وایي چې د بن جلسه باید دایر سي دوم بن دام امکان نه لري. داسې موقت او دا هر څه هېڅ شی فقط یو شی امکان لري چې داخلي کړیو باندې فشار زیات سي د هغه هیوادونو لخوا سې دوی ترې تغذیه کېږي، دوی ته دستور ورکول کېږي چې د دولت سره په یو موافقې څنګه ورځېږي سي داخل د دولت کې دوی سیاسي کسان جای په جای سي. او د طالبانو دپاره هم باید پاکستانیانو باندې فشار راوړل سي چې طالبان دوی ته مجبور سي چې د افغانستان د دغه دولت سره چارواکو سره خبرې وکړي، د هغه سیاسي بندیانو غوښتنه ونه کړي چې هغوی په قتلونو کې، په انفجاراتو کې، په انتحاراتو کې دوی ملوث دي. هغه بندیان چې طالبانو سي عادي جرایم لري، هغوی سي واقعا عقل عبدي نه لري، د هغوی په خوشې کولو کې د دولت څه ګمان کوئ ستانکجای صاحب په دې ګاونډیو هیوادونو د فشار اچولو یا په سیاسي مخالفینو یا په طالبانو د فشار اچولو نښې نښانې لیدل کېږي؟ داسې احساس کوئ چې لوی هیوادونه په ټوله کې ناټو یادوم په ریښتیا سره هم په مخالفینو فشار واچوي، هم په ګاونډیو هیوادونو، هم د طالبانو په تحریک؟ که چېرته د افغانستان دولت هغوی ته دغه ژمنه وکړي چې موږ په هیواد کې په داخل کې یو پراخ بنسټه داسې حکومت جوړوو چې هغه د ټول افغانانو غوښتنه پکې حل وي، بلې کېدای سي چې ناټو امریکایان په پاکستان هم دا فشار راولي چې د افغان دولت سره طالبان کینوي او په داخل کې هم له افغانستان دولت نه دوی خاطر جمع ووسی. اوس خود امریکایانو فشار سي زیات په دولت دی افغانستان د دې لپاره دوی دلته نظامی وجود لري، دوی خپل دلته په استعلان نوم بدیږي، دوی خپل دلته ضرر کوي، دوی باید دلته داسې دی حکومت او دغه سي حکومت اوس غم باید نه لري او نه هم لري. دوی ځکه دا فشار راوړي، مګر یو شاید داسې دلته خارجي ډيري ودونه مداخله کوي، امریکا دې موږ نه ډېر لري ده تاسو له شوري په وخت کې ولې دلته موږ څنګه د افغانستان په ځل کې وو مالدیج نشکست خورد. دا موضوع دمور آسانه ندسه، دا با پیو فشار یا خودی السی ولی دا دی افغانستان دولت دا پاره دیر مهمه ده سی اولا دا داخلی کلی دیت و اسی سراسی پا نظام که جای ارتور که اما پا اقا صورت کسی دی خلق و موافق قوی و قانون اساسی دی بکلانده نزی با دیگه باید امریکایان بانده دمره یعنی دا سی حالت امریکایان بانده را ولی دمره دا سی و پالیسی جوره که سی پا پاکستان واقعی فشارون را ولی سی طالبان در تا صلح در ولی دی جنگ لار افغانستان هیچ چیز نه سیر است و قطعا در جنگ لطفی قدل تا صلح نرازی نه ایجادیگی و امنیت پکی نه تامینیگی غیر دیسه دی دیالوگ دی خبر و او دی تیریدن و سی تیر سی سر هر لوری دا کیگی سپا مفقه تو رسیگی نور بلا لار دلتا زنوی نمسی که دست کما بلا لار بیسی دا اقوی پکی سی مهربانی دکتر سی باخری برخدا پا پولند و الفاظو که کلوت فکر را تا وای چه دا امکان شته چې نړیوال ملګری البته په سر کې امریکا ناتو یادوم چې هم پر ګاونډیو هیوادونو فشار واچوي، هم د طالبانو پر تحریک او هم پر دغو سیاسي مخالفینو تر څو کم تر کمه د دې حکومت دریځ لږ پیاوړی شي، هم په خبرو اترو کې او هم په سیمه ایز سیاست کې. لما د مرګ چې تاسو د دغه حکومت اوس یو بل الټرناتیو نه لري، همدغه حکومت چې زه ورته فاسد غل او په چارو کې ناکامه بولم همدغه ستا حکومت دی. ښه دا دی چې د دغه حکومت اصلاح دپاره کار وسي تر څو چې د سلحې پروسه مخته بوځي. د سلحې په پروسه کې د حکومت دپاره ځینې دندې دي چې هغه اړینې دي. د سیاسي زندانیانو هر څه عاجل خلاصول منفي دي، ځکه چې چا څه کړي دي څنګه ولو، ځکه چې موږ سلحې ته اشتې ته روان یو. د مخدره موادو په نامه باندې چې په لسګونو زره زندانیان په افغانستان کې دي، اکثریت یې بې ګناه دي، د هغوی د دوسیو بررسي او خلاصون او د سلحې مذاکراتو ته د ټیم عاجل ورداخلول. په غیر له دې څخه دغه حکومت د سلحې په پروسه کې کېدای شي د نړیوالو ملاتړو د خوا څخه د ملاتړ پر ځای باندې نور هم تر فشارونو لاندې راشي.
د حکومت سقوط زما لپاره فاجعه ده، د حکومت لپاره نه ده. حکومت په کینی کوفتر کې یا د بګرام څخه د چارتر په تیاره کې وتښتي، چارواکي یې د ارګ او یا به د کابل د میدان څخه وتښتي، که چیرې بیا ګیرنجام د شهید نجیب غوندې لار ورته بنده نه کړي چې د ده سره اوس ولاړ وي. زه وایم چې د دې لپاره چې موږ بیا یو د نظام ړنګېدلو ته بد حالت ته ولاړ نه شو، حکومت یې په لومړي سر کې هغه څه وکوي چې نړیواله ټولنه د دوی له حکومت څخه غواړي. نړیواله ټولنه وایي چې حکومت باید د سولې پروسې ته په صداقت سره، په اخلاص سره او په یګانګۍ سره داخل شي. دلته هماغه خبره اجماع ته دي ولاړ شي حکومت. موږ د اوس لپاره د بل حکومت ته د دوی حکومت د تعدیل خبره که کوو دا غلطه ده. زه حداقل د هغه بدمرګو پیښو شاهد یم چې کیدای شي تر هغه هم د حکومت په سقوط په نتیجه کې نورې بدمرګو پیښې رامنځته شي. ولې که حکومت وظایف سرته ونه رسوي تغییر حتمي دی. دا تغییر باید د قطر د پروسی نه وروسته وي، د کامیابۍ څخه او یا هم کیدای شي چې د یو سازش په نتیجه کې رامنځته شي. مهرباني ډاکټر صاحب سانکزی صاحب، په یوه لنډه جمله کې تاسو موایئ په دې باندې اتفاق شته چې دغه حکومت باید وی وساتل شي، خو د دې لپاره چې د حکومت پیاوړی شي پایښت پیدا کړي او د سولې پروسه سرته ورسیږي څه کول پکار دي؟ اوله خو خلکو ته د افغانستان د پکار د دې حکومت پلوي وکړي، که خلک بعد بعد پلوي وکړي، ځکه د هر چیر د هر د دنیا کې سه حکومتونه دي د خلکو په زور او د خلکو په واسطه دا عمل ته قائم ولاړ دي. دوم راغلو په دې کې سه امریکایان باید خپل ونډه ادا کړي، په دې کې پاکستان باندې فشار راوړي تر هغه طالبانو نور ممالک سره باید هم د همسایګانو سره باید اجماع جوړ کړي، هم فرا هغه ته د لویو مملکتونو قدرتونو لکه روسیا او چین دوی سره سه تر هغه هغوی سه دغه کسان په داخل د افغانستان کې لري دوی باندې فشار راوړي. اوس دغه ډلګۍ سه په افغانستان کې مخربانه فعالیت کوي، دا خو ټول دي د نورو ممالکو نه تغذیه کیږي. تاسو وګورئ اوس بیا هم تاسو ته ځوان چې په شمال کې عملا اصلاح توضیح کیږي د روسانو د خوانه، دوی باندې باید یو فشار راسي تر هغو دوی دې ته واسي د خپل ګوډاګان سه دوی په دغه نظام کې ورنه نه باسي، سیاسي کسان یې ورنه نه باسي. اما دا نه سه دوی نظام که د نظام د چالش سره مخامخ کی یا طالبان سه نظام کې دوی یعنی خپل نظام خپل ځان د پاره دوی غواړي، نه د افغانستان د خلکو لپاره. په دغه صورت کې کېدای سي اما دا که هر څوک وایي سه افغانستان دولت دغه ساختار لمنځه باید لاړ سي، دا غلطه خبره ده. په دې ډیر مصرف سوی په دیموکراسي باندې، په دې ساختار باندې، په دغه اوسنی نظام باندې. مهرباني صاحب، تاسو نه مننه کوم. ډاکټر صاحب، تاسو نه هم ډیره زیاته مننه، او تاسو ته خوشاله ورکړم.